هلو پروګرامرز دې ویډیو کې به مونږ دا ډیسکس کوو د کم ټولز ضرورت چې به مونږ راځي او کم انوایرمنټ به زمونږ د پاره پکاري د جاوا سکرپټ زده کولو او د هغې د کوډ لیکلو او رن کولو دپاره د ټول نه اول نه کم ضرورت چې څه شیز به پکاري هغه دی ټکسټ ایډیټر تاسو هر یو ټکسټ ایډیټر یوز کولی شئ لکه ویجوال سټوډیو کوډ زه الریډي یوز کوم که ویجوال سټوډیو کوډ یوز کوئ یا سمپل نوټ پیډ پلس پلس یا ایټم سبلایم ټکسټ یا دغه شانتې ډریم ویور که هر یو تاسو یوز کولی شئ خو زه چې په خپله پرسنلی کوم یوز کوم او ریکمنډ کوم هغه دی ویجوال سټوډیو کوډ ځکه چې په دې کې ډیولپمنټ ډېر په ښه طریقې سره کیږي ایکسټینشنز پکې اویلیبل دي او مختلف پرپسز دپاره پکې تاسو پروګرامینګ کولی شئ او بل فایده دې ده چې دا کراس پلیټفارم دی د هر یو اپریټنګ سیسټم دپاره اویلیبل دی وینډوز لینکس او دغه شانتي میک هر یو اپریټنګ سیسټم که تاسو یوز کوئ په هغې باندې انسټالولی شئ دا دی د ویجوال سټوډیو کوډ انوایرمنټ یو چې څنګه انټرفیس ته دي دا بیا وروسته په دې کې به مونږ جاوا سکرپټ کوډ رن کوو او د دې سره سره د دې که تاسو پوره سیټ اپ کتل غواړئ چې څنګه سیټ اپ دی نو د هغې یو ویډیو ما ډیټیل جوړه کړې ده چې لینک په ډسکرپشن کې هم موجود دی د دې ویډیو سره او یا زما کم چینل چې دی ډاټ کوډ په هغې کې یو پلی لیسټ سیکشن کې ډیولپمنټ ټپس کم پلی لیسټ چې دی په دې کې به سیکنډ نمبر ویډیو وي هغه هم تاسو کتی شئ او څونه ډیټیل چې دی هغه په دې کې ویډیو تاسو ته میلاو شي چې ما خپل د ویجوال سټوډیو کوډ سیټ اپ څنګه کړی چې د هغې سره د دې یوز اسان شي لکه لایو سرور شو آټو سیو او کوډ پریټیر چې کوډ برابرې ښکلی کوي دغه مختلف ایکسټینشنز دي چې ما په دې کې ډسکس کړي بل د سیکنډ شیز کم ضرورت چې به راځي هغه به یو براوزر زه چې په خپله یوز کوم په تھرو آوټ دیس کورس هغه به زه یوز کوم ګوګل کروم که تاسو بل براوزر یوز کول غواړئ هغه هم یوز کولی شئ لکه فایرفاکس ټول آلموسټ اپشنز یو شان دي ټیک ته نو دغه یو براوزر به یوز کوو او یو به ټکسټ ایډیټر یوز کوو په هغې باندې کې ټکسټ ایډیټر کې مو خپل کوډ لیکو او بیا په براوزر کې هغه کوډ رن کوو